آن یاز بین درب من نانده دازا که خمیل ما پلا مکار دیم یاز بین درب من نانده دازا که خمیل ما پلا مکار دیم یاز بین درب من نانده دازا که خمیل ما پلا مکار دیم دیم می دی پوزی پزل کی می دا ارمان دی وین یاز بین درب من نانده دازا که خمیل ما پلا مکار دیم یاز بین درب من مدانی او قریشی دے ہم مدانی او قریشی دے الا نسب کی زیگا ولی بھی سبحان دے نیاز بین درب مندان دے دازا کا خمیل ما پلا مکان دے نیاز بین درب مندان دے دازا کا خمیل ما پلا مکان دے دے می دی بوزی پزر کی بھی دا ارمان دے وی نیاز بین درب مندان دے دازا کا خمیل ما پلا مین پا نبی مصطفیٰ دے زان تبل لے رب تعالیٰ دے مین پا نبی مصطفیٰ دے مین پا نبی مصطفیٰ دے زان تبل لے رب تعالیٰ دے مین پا نبی مصطفیٰ دے مین پا نبی مصطفیٰ دے اوچت مقام لری درب سر مہمان دے وی نیاز بینا نیاز بینا نیاز بینا Mela ma
پلا مکان دے نیاز بین در بندان دے دا زنگا خو میلا ما پلا مکان دے دے می دی بوزی پزڑکی می دا ارمان دے وی نیاز بین در بندان دے دا زنگا خو میلا ما پلا مکان دے نیاز بین در بندان دے دا زنگا خو میلا ما پلا مکان دے